السلام علیکم ګرانو مینهوالو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې به یئ. ملګرو، په دې ویډیو کې به نن مونږه د فلم یا د ډرامې یا یو د اکټر داسې څه قسم خبره نه کوو. نن به مونږ په دې ویډیو کې د هغه ملګرو د هغه مینهوالو شکریا ادا کوو د کومو په وجه چې زمونږه 1000 سبسکرایبر برابر شو. نو ملګرو، زه د ټولو مینهوالو چا چې زموږ سپورټ وکړو، چا چې زموږ ویډیو وکتلې، زموږ لی سپورټ یې وکړو، زموږ ویډیو یې واچ کړې وو، شیر یې کړې، کمنټس یې راته وکړل، نو د هغه ټولو ملګرو د هغوی زه ډېره ډېره شکریا ادا کوم. ډېره ډېره مننه ده ستاسو د ټولو چا چې زموږ سپورټ وکړو. په دې لږ وخت کې زموږ 1000 سبسکرایبر برابر شو او موږ ته کمیونټي ټیب هم میلاو شو. اوس پکې مونږه سپوست وینو، هغه هم مونږ تاسو لپاره شیر کولی شو. او دا ستاسو په وجه تاسو مونږ له دومره سپورټ راکړو، زمونږ ویډیو کتلې خلنګه، زمونږ دومره څه خاص ویډیو هم نه دي. 2 منټه او 3 منټه یا 1.5 منټه ویډیو شي، دا مونږ تاسو لپاره جوړو او تاسو لپاره یې اپلوډ کوو. نو تاسو دومره په مینه ګورئ، دومره مونږ سپورټ کوئ، مونږ اپریشیټ کوئ. نو ستاسو لپاره مونږ دغه شانتې نورې ویډیو هم جوړو او تاسو دغه شانتې مونږ له سپورټ راکوئ. زمونږ چې دا 1000 سبسکرایبر برابر شو، نو ملګرو په دې کې وخت ډېر ولګېدو، خو زه ځکه ویم چې په لږ وخت کې مونږ ته 1000 سبسکرایبر میلاو شو، ځکه چې مونږ ویډیو لږې اپلوډ کړې. مونږ هر ورځ ویډیو نه ده اپلوډ کړې، نور ملګري دي هغوی په ورځ کې 2 ویډیو اپلوډ کوي، یو خو خامخا اپلوډ کوي، بس هغه ویډیو کار څنګه خو هغوی اپلوډ کوي. او زمونږ په ویډیو کې څه نیوز وي، څه اکټر په باره کې څه خبرې، څه معلوماتي ویډیو وي، نو مونږ هغه ویډیو سازو. مونږ اسې مینهوال تنګو نه، مونږ اسې ویډیو نه سازو چې ویډیو جوړه کړو بس چینل مخې. مونږ ستاسو لپاره معلوماتي ویډیو سازو. که د چا هم زمونږ ویډیو خوښې، زمونږ دا چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او زمونږ دا چینل د سره شیر کړئ. د ټولو ملګرو ډېره ډېره مهرباني. یو ځل بیا د ټولو ملګرو ډېره مننه، ډېره مهرباني چې مونږ له دومره سپورټ راکو، زمونږ ویډیو وکتلې او دک شانتي مونږ مخکې هم تاسو سپورټ کوي، زمونږ ویډیو ګوري او مونږ له دک شانتي سپورټ راکای. نو ستاسو په دې سپورټ په ذریعه به مونږ نوې نوې ویډیو اپلوډ کوو، د اکټرانو په باره کې، د فلم په باره کې، د هر څه په باره کې چې کوم پښتو انډستري ده، د دې ټول پښتو انډستري په باره کې مونږ تاسو لپاره نوې نوې ښکلې ښکلې معلوماتي ویډیو اپلوډ کوو. نو زموږ چینل د سر لازمه سبسکرایب.